ګران لیدونکو سلام له یک څخه مو هر غړي خبر ته هر کلی کوم په کندز ولایت کې دوه بهرني وګړي په ترهګري زو ډلو کې د غړیتوب په تور نیول شوی د کندز ولایت امنیه قومندانۍ د یوې خبر پاڼې په خبرولو سره ویلي دوه بهرني وګړي چې د تاجکستان دی او د شترچي ولسوالۍ تر راغلي بو پرون مخم دامان صاحب بولسوالی اړوند سیمه کې نیول شوی خبر پاڼې زیاته کړې یو بل ترهګر چې پاکستانی و لامنیتي ځواکونو سره په نښته کې وژل شوی نیول شوی او ترهګرو اعتراف کړی چې د ویجاړوونکو زده کړې یې پاکستان کې کړې د ننګرهار ولایت مرکز جلال آباد ښار د رنګ رود په سیمه کې درې ځان مرګو برید کوونکو چې د امن نظم ساتنې پولیسو پر کندک برید کړی وو له افغان امنیتي ځواکونو سره د یو ساعته نښتې په ترڅ کې وژل شوي د ننګرهار والي ویاند وویل چې دغه برید تېره شپه لس بجې پیل شو په ځان مرګو برید کوونکو د امن نظم ساتنې یو پولیس ووژو او بل یې ټپي کړ د نوموړي په وینا برید کوونکو د امن نظم پولیسو له جامو څخه ګټه نه کړې وه په دغه پیښه کې د ناټو ځواکونو 15 تدارکاتي موټر چې د امن نظم ساتنې کندک ته نږدې و سوځېدلي د کورنیو چارو وزارت د افغان امنیتي ځواکونو د ګډو عملیاتو په ترڅ کې د 13 ترهګرو د وژل کېدو خبره کړې د دغه وزارت لخوا په خپره شوې خبر پاڼې کې ویل شوي چې دغه عملیات د تېرو څلېرویشتو ساعتونو په ترڅ کې د کونړ، ننګرهار، بغلان، کندهار، زابل، میدان وردګ، لوګر، غزني، هرات او هلمند په ولایتونو کې ترسره شوي خبر پاڼې زیاته کړې چې په دغه عملیاتو کې 3 ترهګر ټپیان او 19 نور یې نیول شوي د ډاکټر عبدالله پر کاروان باندې د جمعې ورځې ځان مرګی برید کې لشکر طیبه لاس درلود پرون د ملي امنیت شورا په غونډه کې امنیتي ادارو د ولسمشریزو ټاکنو د سیالیو په بهیر کې د ډاکټر عبدالله پر کاروان ځان مرګی برید د ټاکنیزو سیالیو پر مهال ناوړه پیښه وبلله ارګ د یوې خبر پاڼې په خپرولو سره ویلي لومړنۍ څېړنې ښیي چې په دغه پیښه کې په دغه برید کې د لښکر طیبه په مرسته بهرنیو استخباراتي سازمانونو لاس درلود دغې شورا د کورنیو چارو وزارت ته دنده سپارلې څو د نوماندانو په مرسته په ښه توګه د دوی د امنیت د ټینګولو په برخه کې جدي تدابیر ونیسي امنیتي ځواکونو د هیواد په ګوټ ګوټ کې د دویم پړاو ټاکنو د ترسره کېدو لپاره کلک امنیتي تدابیر نیولي دي د دغه امنیتي پروګرام پلي کېدل له نن څخه پیل شول د پوځ ځانګړو ځواکونو هم د دولت د وسلوالو مخالفینو د له منځه وړو لپاره لا زیات عملیات تر لاس لاندې نیولي اوروسته خبر ده چې د پاکستان کراچۍ ښار په هوایی ډګر باندې د ناپیژندو وسلوالو کسانو په برید کې د دغه هیواد ډګر 15 تنه کارکوونکي وژل شوي او یو شمېر زیات ټپیان دي د هغه هیواد امنیتي چارواکو ویلي وسلوالو کسانو په سپکو او درنو وسلو سنبال دي پر دغه هوایی ډګر برید کړی او له امنیتي ځواکونو سره یې 2 ساعته نښته کړې د رپوټونو له مخې تر اوسه 10 تنه برید کوونکي وژل شوي د دغه برید مسؤلیت روسه چا پر غاړه نه دی اخیستی ترنو لیدونکو دا خبرونه له ملتیا مو مننه